افغانستان ترکمنستان ترمنس کلفت بندر بیرته پالیږي. د افغانستان په جوزجان ولایت کې د افغانستان په کچه دریم ستر بندر بیرته فعالیت پیل کوي. د جوزجان ولایت سیمه ایزو چارواکو ویلي چې د دې ولایت په قرقین ولسوالۍ کې د افغانستان او ترکمنستان ترمنس د کلفت په نوم بند بیرته له سره فعالیږي. د یاد ولایت د سرحدي ځواکونو قمندان ملا جورا رسنیو ته ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به یاد بندر بیرته پر فعالیت پیل وکړي چې ورسره جوخت به ګڼ شمېر هیوادوالو ته د کار زمینه برابره شي او دغه ورځ به د افغانستان د اقتصاد غوړېدو سره مرسته وکړي. دغه بندر چې په 1914 لمریز کال کې په رسمي ډول د دواړو هیوادونو ترمنځ پرانستل شوی دی، له ترکمنستان څخه ورباندې نفتي توکي واردېږي او د غرض له دې اړخه د وچې او تازه میوې په ګډون نور افغان توکي صادرېږي. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چاره.